Padre Maulana Fayyazul Karim Sahib, Dawud Barkat Mulaya, Amir Dar Khas, Kom Jahira Sheikh, Awlas Kom Hadar, Padre Maulana Fayyazul Karim Sahib. Thank you.
Guarda quando si alla cosa. Ho capito se che un amore ci certa samaja va. Ho certa Allah tala kalam. Certa Allah tala Quran muri. Va alhamdulillah la gran sparte. Ho la gran sparte che sul la para. La gran sparte ha se la vola la para. Har tu stui qui. Har tu bazan ma di santu e di qui. Har tu bazan ma di tipu e di qui. Alhamdulillah. La gran mare de Oban bachera. Le quedaba el Corán, Sayas en Bajo. El Corán, su corazón, es gente, ¿verdad?
توجہ بستا سبحان خیم درتا چھ مکملہ مکمل مکملہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت مبارک چھ کلاو فرمائے مدینی منوالے کا خدان و جوان ارادے اپل فرد اللہ خبر رکھا کہا کہا جوان زخر جناب محمد رسول اللہ علیہ وسلم زخر ایمان آورا دو مسلمانے کا دو کلمت لا الہ الا اللہ رہے راغلے محمد رسول اللہ مدینہ منورہ دا خلق ول روان دے کدا جات لا دتناس زجزو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا نطر و تو کتل ولت کلاڑے مسبد دے کور و باس کتا دارے ستانا بچکم پیسہ و دولت ما سر دے استاپلا و باشے اگر ستانا واقلا دا جامو پیسہ دا بدر نواقلا وعشقم عجیبین دامینم عجیبین دا محبتم عجیبین دا دا پسڑا کی حکم دے دا اسلام او دا قرآن مینہ کے ناس کی محبت ایک دا کے ناس اور تبین کا کاجان چھے ار سکے او دا محمد رسول اللہ جو لے ملے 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 بزار رسول یو زبان جی ہم سردار کرائے ایمان راو چھے ایمان راو مسلمان کلمہ کو ہے اور آگے زبان جی ہم سردار رفوان پل خاندان کور دارا کہ کور دارا دے ترے خبر شو کہ ترے خبر شو ترے خبر شو ترے خبر ایمان نہ ہوئے تو مسلمان شوئے آو کا کاجان میں ایمان نہ ہوئے مسلمان شوئے کہ تا تمہا سزا ہو رہو ہے کہ سزا ہو رہو ولی پیغمبر مینا عجیب ہے پیغمبر محبت عجیب ہے اور شرط دارے جدا اصد و قربانی قرآن فرمائی قل کانا آباؤکم و ابناؤکم و اخوان وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله کب چلا اللہ دا قرآن دا کتاب خلاف ہو کب چلا اللہ دا دین خلاف ہو تو اس طرح
باندې دا راغله عرف یاکو چې زه کوم دا شریعت خراب دی زه کوم دا کوم دی دې خراب دی زه کوم دا شرابي دی زه کوم دا سودخور دی زه کوم دا کوم دی په ناراو حرامو کې مبتلا انسان دی یا خو د مینې لاس نشته یا خو د محبت لاس نشته چې د الله خلاف دی زه خلاف چې د محمد رسول الله خلاف دی زه خلاف چې د قرآن خلاف دی زه خلاف الله دین مين خبر کول مې دار ایمان خبر نه دار اسلام خبر نه دار دین خبر نه دار قران خبر نه چې اسلام خلاف دی زه هم به پسر کې کوم دی خلاف ولاړ چې قران خلاف دی زه هم به کوم دی پسر کې خلاف ولاړ دار ایمان سبب دی دار اسلام سبب دی دار قران درس دی دار اسلام مطالبه را دار قران مطالبه را دار محمد رسول الله سیرت او زندګي مطالبه سبحان الله مسلمان خو چې کوم دی یو کوم وي خیر دی वो भी करता है ये भी करता है वो भी करता है ये भी करता है आगम को अवदाम को नरोरा आगम को द्वारम को दरवान में चली गई रोरा सब का या शमुस ने में या शकाफिर अशायु या शमुस ने या शकाफिर कौन की इतने मिशी या शमुस ने या शकाफिर कौन की इतने मिशी شرطا
دے لوی عظمت دے او د ذکرین او د ذکر د کول د پاره ضروری خبره ده چې دی اون نیت او دی پاک هسته دی ولی الله بلاس بلاس ور کړی دی په څیر سره د امنه دی عادی دی عادی لوی ضروری چې ولی مو علماء کرام فرمایي چې چا پیر دی نو د امیر پیر سو کېږي شیطان چې چا پیر دی نو د امیر پیر سو کېږي شیطان د پیرانو صاحبانو سره چې علماء حق پیران دي علماء حق پیران دي هغه سره نسبتونه قائم کړي او الحمدلله اکابرین علماء دیوبند ټول ذکرین ذکر کړو الحمدلله تاسو ته مجلسونه ذکر کړي خبرې کا مزه الحمدلله مجالس ذکر کړي الحمدلله علماء دیوبند دا تمام ذکرین دي به ذکر کړو علماء رحیم رایپور رحمۃ اللہ علیہ رایپور شریف کی بدس ذکر کینو دس ذکر کینو فرمائی مجھے کرا بس ذکر شروع شو دا رایپور کمی ولی چی وی کمی پانی وی دا گے نہ بندا اللہ اللہ آواز را دا گے نہ ہم دا اللہ اللہ آواز را کو فکر بنا رایپور شریف کی کم دے اللہ تعالی ذکر کرو تو اگر کینو الحمدللہ اقابل علی قاسم نانو رحمۃ اللہ علیہ بارک اللہ